السلام يا الله، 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 السلام يا الله،
السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام یا الله، السلام